سلامونه پښتو جالب معلومات چینل ته شرغلاست او وخت مو په خیر. یو وستر او تکړه انزورګر په 3 دقیقو کې یو انزورګری رسم کړه او په شډ بل قیمتې خرڅلاو ته وړاندې کړه. اخیستونکي ورته وویل دا خو منې که انصاف وي، بیخي قیمت باید ده. څه لاسونه دې پرېخوږېدلي دي خو په 3 دقیقو کې دې رسم کړې ده. نقاش ورته وویل دا انزورګری په اصل کې په 1.5 کلونو او 3 دقیقو کې رسم شوې ده. 1.5 هغه کلونه چې د نقاشي په زده کړه پرمختګ او تخنیکونو مې تیر کړي او تا نه دي لیدلي، او 3 دقیقې همدا چې تا ولیدلي. ځینې کسان ګمان کوي چې بریالي او ښه چانس لرونکي کسان فطري استعداد لرونکي یا ځانګړی او خاص کسان دي، خو د هر مضبوط بریالیتوب تر شا اوږدمهالي او نه ستړي کیدونکي منډې، ترړې او هڅې موجود دي. ترانو کتونکو که تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل سبسکرایب کړی نه یې، زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د بیل آیکن در سره ووی تر څو زموږ د هر نوي اپډیټ ویډیو تر تاسو پورې ورسیږي، او دا ویډیوګانې هم تر سره شیر کړئ تر څو نور دوستان هم د دې جالب معلوماتو ویډیوګانو څخه برخمند شي. مننه.